په جنوبي اسیا په ځنګړ ډول د افغانستان لپاره د روسیې په نوې پالیسۍ کې د یو سولیز افغانستان هیله د شرقي بلاک هیوادونو د امنیت په ګټه بلل شوی. د روسیې په دې نوې پالیسۍ کې سولیز او آباد افغانستان د یوروشا هیوادونو د ثبات تضمین بلل شوی. موږ پر دې بحث کوو چې په افغانستان او دلته په کور دننه سیاسي بدلونونه روسیې ته څومره مهم دي. د روسیې له لوري د یو باثبات افغانستان هیله په څه معنا؟ سلام ستړي مو شي د همدې موضوع په تړاو باندې په مسکو کې د دولتي پوهنتون استاد او د سیاسي چارو شنونکی ښاغلی شیرحسن حسن را سره د سکای پر کرښه مېلمه دی. حسن صاحب محترم ډېره ډېره مننه کورم آباد چې موږ ته مو وخت راکړ. د پالیسۍ پوښتنې په توګه ښاغلی حسن صاحب، تاسو د افغانستان په تړاو د روسیې نوې پالیسۍ څه ډول ارزوئ؟ د یو سوله ییز افغانستان هیله تر ډېره حده د روسیې له لوري په څه معنا په داسې حال کې چې له افغانستان سره په ګډه پوله کبو اندېښنې هم لري؟ مننه ښاغلی عاد، تاسو ته هم او لیدونکو او اوریدونکو ته هم سلامونه وایم او تاسو ته ښه ورځ ښې چارې غواړم. د روسیې د ولسمشر په هغه څرګندونو کې چې د افغانستان په باب باندې او په ټوله کې د سیمې د هیوادونو په اړه باندې چې په هغه کې افغانستان یو مهم ځای لري، د خپل نوې ستراتیژۍ کې د افغانستان حالات چې داسې حالت ته لاړ شي چې هغه په خپلو پښو ولاړې مستقلې او یو آباد افغانستان یې، سوله ییز افغانستان یې، دا یې د سیمې د هیوادونو او د نړۍ د هیوادونو په ګټه وباله او دا رښتینې خبره ده، ځکه هماغه د اقبال لاهوري شعر دی چې آسیا یک پایکر آبو ګیلس او ملت افغان درم پایکر دلس، دا رښتیا خبره ده. د افغانستان په نارامۍ کې چې دا پنځه څلوېښت کاله کېږي سیمه هم زموږ سره نارامه ده او سیمه زموږ څخه په تشویش کې ده. که چېرې افغانستان په خپلو پښو ودرېږي، امنیت پکې تامین وي، خلک یې په له فقر خلاص وي، له مرضونو خلاص وي، له بدامنۍ خلاص وي، تروریستي ډلې هلته نه وي، دا خو زموږ د همسایګانو هم او د نړیوالو هم په ګټه ده او تر ټولو د مخه زموږ په ګټه ده. نو بیا چې د دغسې لوی هیواد لکه روسیې ولسمشر او یا نور سیاسیون چې په خپله ستراتیژۍ کې د دې خبرې یادونه کوي چې افغانستان استقلال او پرمختللی افغانستان، یو مستقل افغانستان د سیمې او نړۍ په ګټه ده، دا ډېره ښه خبره. ښاغلی حسن صاحب، روسیه په افغانستان کې د ثبات ډېره لټه کوي او که نسبت ودې ته ډېره ترجیح ورکوي چې په افغانستان کې د امریکا حضور په بشپړه توګه باندې ختم شي، چون اوس هم لیدل کېږي امریکا د افغانستان پر هوایی حریم باندې ګزمې لري او کابو ادا کېږي چې کنټرول یې په واک کې لري. کوم لوري ته ډېره ترجیح ورکوي ستاسو په اند باندې؟ ګورې ښاغلی، د ثبات اصلا د دې معنا لري چې افغانستان د کوم ابر قدرت په تر سیوري لاندې نه وي یا د هغوی تر مستقیم اغېز لاندې چې افغانستان بیا د نورو پر ضد باندې وکارول شي. تاسې وینئ په اتیا اومو کلونو کې، د تېرې پېړۍ په اتیا اومو کلونو کې افغانستان د شوروي تر اغېز لاندې و او هر هغه څه چې شورویانو هلته غوښتل هغه کېدل، چې د غربیانو دا خبره نه خوښېدله او غربیانو د عربي نړۍ د پاکستانیانو د ایرانیانو د چینایانو په ملاتړ باندې په افغانستان کې ډېر لوی جنګ تمویل کړ او هغه یې ملاتړ کړ. وروسته بیا کله چې شورویان له افغانستانه ووتل او افغانستان د هغه حاکمیت سکوت وکړ، افغانستان د عربانو د پاکستانیانو د ایرانیانو او غربیانو یو داسې ډګر شو چې هغوی هر څه غوښتل هغه څه کېدل هلته، او افغانستان تقریبا داسې و چې دروازې یې خلاصې وې او دغسې خلاصو دروازو کې دغسې استخباراتي کړۍ لکه د پاکستان استخباراتو یا د ایران استخباراتو یا د عربانو استخباراتو او یا تروریستي ډلو ښې ځلۍ په اصطلاح وغځولې. وروسته بیا غربیانو هلته دغسې یو حالات جوړ کړ چې دغه حالات په شک کې وو، همسایګانو هم په شک ته کتل، زموږ همسایه ایران هم د دې خبرې سره جوړ نه وو، چین هم د دې خبرې سره جوړ نه وو، شمالي ګاونډیان د مرکزي آسیا چې د روسیې نږدې متحدین دي او روسیه خپله د دې خبرې سره جوړه نه وه او فکر یې کاوه چې په افغانستان کې به غربیان داسې ځای په ځای شي چې بیا به تاوانونه او یا مثلا زدی اغیزې به
د روسیې متحدینو خپل روسیې ته ورسیږي. نو که اوس افغانستان داسې کېږي چې مستقل سیاست غوره کوي چې په هغې کې د غربیانو د شرقیانو مستقیم اغیز نه وي، افغانستان استقلال ولري، په خپلو پښو ودرېږي، خپل اقتصادي وي، بهرنیو او کورنیو سرمایهګذاریو ته په ډېر متعادل ډول باندې اجازه ورکړي، نو دا هم د افغانستانو په ګټه ده او هم د سیمې د هېوادونو او زموږ د ګاونډیانو په ګټه ده. ډېر مننه ښاغلی حسن صاحب. په افغانستان کې د ثبات په تعقیب باندې روسیه ښایي د کومې تګلارې ډېره لیوالتیا ولري، له واکمن حکومت سره د جوړجاړي او کنه یوازې د دې هڅه کول چې له افغانستان او نورې نړۍ ته یې په ځانګړي ډول باندې د روسیې متحدینو سرحدونو ته د ګواښ نه پیښېدو هڅه چې بالاخره داسې یو ګواښ پیښ نه شي، فکر کوي روسیه به په دې لارو کې کومه یوه انتخاب کړي تر څو پورې په افغانستان کې ثبات حاکم واوسېږي؟ ځکه لاله وړاندې روسیه دلته له حاکم حکومت سره هغسې چې لازمه ده په رسمي کچه باندې اړیکې نه لري، طبعا دا خپله یو ډول بې ثباتي ده. تاسې سمه وایاست، ستاسې فکر او لید مو سم دی. روسیه تر هر څه د مخه د خپل ځان، د خپل هېواد او د خپلو متحدینو د امنیت د تامین په دغه کې ده، په لټه کې ده، او دا خبره ورته ډېره مهمه ده چې د خپلو همسایګانو او یا د خپلو همګټو هېوادونو سره یا د مشترک امنیت د هېوادونو سره چې د دوی سره متحد دي، چې د هغوی امنیت خراب نه شي او د هغوی د امنیت د خرابېدو له لارې بیا د روسیې امنیت خراب نه شي، دا یې لومړۍ خبره ده. ولې دا خبره په هغه صورت کېدای شي چې په افغانستان کې ثبات موجود وي او په افغانستان کې داسې یو څوک یا داسې حاکمیت موجود وي چې د هغې سره د خلکو ملاتړ وي، د خلکو اراده ورسره وي، د خلکو په ملاتړ باندې وکولی شي چې د ټولو ورانکارو مخه ونیسي، داسې ورانکار چې هغه د افغانستان د حاکمیت په ضد باندې هم کارېږي او هغه بیا د افغانستان نورو همسایګانو ته په خاصه ډول د مرکزي اسیا هېوادونو ته، چین ته، حتی هند ته، ایران ته هم ضرر پېښوي. نو د دغسې افغانستان په لټه کې دی او طالبانو هم د دوی توقع دا ده، یا د اوسنیو حاکمانو نه د دوی توقع دا ده چې د دغسې یو حاکمیت د رامنځته کېدو په لټه کې تلاش وکړي او کوشش وکړي چې د دوی سره د خلکو ملاتړ موجود وي، د خلکو رایه ورسره موجوده وي، قانون پکې حاکمیت ولري او زعامت د خلکو په اراده، د خلکو په رایه وټاکل شي، نه دا چې په زور باندې یو څوک حاکمیت وچلوي او یا مثلا په هغه زور حاکمیت کې د ځینو جنسیتي او یا نورو تعصبونو له کبله ځینې خلک ناراضه وي. ښاغلی حسن صاحب، که د روسیې او د ملګرو هېوادونو پر اندېښنو یو څه پاتې شو، روسیه وایي له افغانستان سره په سرحد کې ځینې اندېښنې لري، په ورته وخت کې د روسیې د ملګرو هېوادونو په قطار کې تاجکستان بیا په دې برخه کې ځینې ښکاره اختلافونه لري، اختلاف ټکي لري، وخت نا وخته د افغانستان په سیاسي جریانونو کې هم په اصطلاح توندې نیوکې کوي. فکر کوي روسیه او ملګري هېوادونه یې په کومو برخو کې اصلا دوی له افغانستان څخه د اندېښنې احساس کوي؟ دا خبره سمه ده. د دوی د ملګرو د روسیې د ملګرو هېوادونو په منځ کې تاجکستان دریز یو څه جدا ده او هغه کله کله د یو اتنیکي ملاتړ د تمثیل لپاره چې ګویا په افغانستان کې د تاجکانو حقوق د پښو لاندې شوي دي او یا هغوی تر فشار لاندې دي، ځینې تاجکو مرورو او یا مثلا ناراضي خلکو ته، سیاسي نو ته او یا جنګیالیانو ته، پخوانو جنګیالیانو ته په تاجکستان کې پناه هم ورکړې ده، او ځینې سیاسي چې د افغانستان د اوسنیو حاکمانو ضد اظهارات کوي یا د هغوی په ضد باندې د جنګ تابع کوي، هغوی ته پناه ورکړې ده. هغوی واضح خبره ده هلته دي، ولې برعکس بیا د ازبکستان دریز داسې نه دی، یا مثلا د ترکمنستان دریز داسې نه دی، یا د قزاقستان او یا د کرغستان دریز داسې نه دی. هغوی یو ثبات غواړي او فکر کوي چې په افغانستان کې یوازنۍ واحده ډله چې تر غربیانو په مقابل کې هم وجنګېدله او بیا غربیانو دا تشخیص کړله چې تر ټولو زوروره ډله همدلته طالبان دي، او د هغوی سره یوه موافقه وکړله، د دغه موافقې له مخې غربیان ووتل او دوی
یا د هغوی په خوښه یا په خپل زور راغلل، حاکمیت یې ونیو. نو اوس دا ډله په خپل ذهنیت کې، په خپل فکر کې او په خپلو کړنو کې داسې تغییر راولي چې د افغانستان د خلکو رایه ترلاسه کړي، رضایت یې ترلاسه کړي او د افغانستان له خلکو څخه د خپل نظام مشروعیت ترلاسه کړي. د دغه مشروعیت په ترڅ کې به بیا دوی وکولی شي نړیواله پیژندنه هم ترلاسه کړي او افغانستان به هغه وخت د ثبات او پرمختګ لوري ته لاړ شي. که نه وي، په زور باندې حکومتونو سره د دوی هم موافقه نه ده او فکر کوي چې دا به ډېر دوام ونه کړي. ډېر مننه ښاغلی حسن صاحب. که یوې بلې انګرنې ته یو څه کتنه ولرو، داسې انګرل کېږي چې روسیه له چین سره په یو ځای باندې د دې لټه کوي چې په منځني ختیځ کې یا په منځني اسیا کې په بښنه سره او په ځانګړي ډول په افغانستان کې د امریکا نفوذ کم کړي یا د نفوذ هڅې کمرنګې کړي. فکر کوي داسې یو ملګرتیا شته ده دوی چې په افغانستان کې ثبات غواړي؟ داسې نه انګرل کېږي چې بالاخره دا دې په نړیواله کچه باندې د چین او د روسیې همغږې هڅې وي تر څو پورې په منځنۍ اسیا کې د امریکا نفوذ کمرنګه کړي؟ نو داسې څه دغه تقابل موجود دی، دا پخوا کې هم موجود و او اوس هم موجود دی، بالخصوص چې امریکا یا غربیان د اوکراین په مسله کې د روسیې سره ډېر سخت خصومت لري او یا د تایوان په مسله کې د چین سره ډېر سخت شخړې لري، سره د دې چې تعزیرات او دغه مخامختیا یې حالات یې دومره نه دي ترنګلي کړي لکه د روسیې سره چې ترنګلي دي. خو په هر صورت د چین او روسیې ترمنځ دغسې یوه همغږي موجوده ده چې د امریکې هغه یکتازي چې له نویومو کلونو څخه پیل انتر څو کاله مخکې پورې کوله، نوره به دا ختمه شي، په نړۍ کې به څو قطبي طاقتونه رامنځته شي، نړۍ هغه نظم چې پخوا امریکا فکر کوو چې کتاز به د نړۍ رهبري په غاړه لري او هر څه چې امریکا وغواړي هغه څه به کوي، هغه څه به نور نه کېږي. د امریکا اقتصاد هم د دې تقاضا نه کوي او د امریکا هغه کړنې چې هغه په یوګوسلاویا کې وکړلې، هغه په عراق کې وکړلې، هغه په مثلا لیبیا کې وکړلې یا په افغانستان کې وکړلې، دغسې یکتازې کړنې به نورې باید بندې کړي او د دغسې کړنو دپاره د دوی هغه څه چې دوی غواړي چې په منځنۍ اسیا کې هغسې وسیع حضور ولري لکه څنګه دپاره چې افغانستان ته راغلي وو، دا دوی دپاره نوره د منلو وړ نه ده. نو دغه تخمین ستاسې سم دی چې دوی د پخوا په څېر د امریکې حضور ته اجازه نه ورکوي او ورباندې خوښ نه دي. او ښاغلی حسن صاحب، که د همدې مسلې په تړاو باندې لږ لا هم ستاسو وضاحت ولرو، فکر کوئ په منځني ختیځ کې یا په ټوله په نړیواله کچه باندې د امریکا په وړاندې د امریکا د سیاستونو د ضعیفه کولو په وړاندې یا د هغوی د نفوذ د کمولو په تړاو باندې بلاکونه خورا په همغږي توګه باندې خپل فعالیتونه مخته وړي، په ځانګړي ډول باندې روسیه، چین، ایران، آیا دا بلاکونه واقعا هم ګډ اهداف تعقیبوي؟ نو فعلاً خو داسې ښکاري چې د امریکې په وړاندې د دوی دریز واضح دی، ځکه امریکې خپل وزرونه دونه غځولي دي چې غواړي هم په تایوان کې د چین سره مخامخ شي او هم په اروپا کې د اوکراین پر مسله باندې د روسیې سره مخامخ شي. روسیه هم غواړي چې د خپلو ملګرو د زیاتولو دپاره کوشش وکړي. تاسو ولیدل چې د شانخای په سازمان کې د روسیې، منځنۍ اسیا د هیوادونو، چین، هند، پاکستان، ایران او دغه د تېره ورځ عربستان هم د دغه سازمان غړی شو. ضمناً د بریکس په نامه یو بل سازمان چې دی په هغې کې هم دوی پنځه غټ هیوادونه همغږي کړي دي او دغه سازمانونه که څه هم اقتصادي دغه لري بڼه لري، د اقتصاد په ساحه کې د دوی همغږي ده، ولې دا قسمان امنیتي سازمانونه هم دي او فکر کېږي چې دوی به یو د بل سره په مرستو باندې وکولی شي د امریکا د یا کتازۍ او یا هغه په یوازې سر د نړۍ د رهبرۍ له سطحې څخه ګوښې ده کړي. ډېره ډېره مننه. د همدې موضوع په تړاو باندې که د غربي نړۍ یو لیدلوری هم ولرو، تر ډېره حده پورې په غربي نړۍ کې یا غربیان داسې انګېري چې روسیه د اوکراین په جګړه کې سیاسي ماتې خوړلې ده یا په اصطلاح باندې سیاسي انزوا ته ښکته شوې ده او د نړۍ په مسایلو کې د ښکېلتیا په هڅه سره غواړي په یو ډول باندې خپل سیاسي موقف بیا را تازه کړي، خپل سیاسي موقف وساتي،
دا سیدا رښتیا هم او کنه روسیا لا هم هغه کوم قدرت چې د یوکرین له جګړې لاله وړاندې لرل وسوم لري؟ روسیا د اوکراین په جګړه کې تر اوسه کمزور شوې نه ده، سره د دې چې په پخواني انډول کې هم روسیا په اقتصاد کې د اروپا په نسبت او د امریکا په نسبت او نسبت چین ته هم اقتصاد یو کمزور اقتصاد و، خو اوس روسیا په اقتصادي لحاظ هم په خپلو پښو ولاړ هیواد ده او د ټولو هغه تاجراتو سره سره د هغه بندیزونو سره سره چې اروپایي هیوادونو او امریکا په روسیا باندې وضع کړي دي او روسیې ته د تګ راتک تر سطحې پورې د ټولو مصرفي موادو، تخنیکي موادو، صنعتي موادو، خوراکي موادو بندیزونه په دې باندې حاکم دي، مګر روسیا لا تر اوسه پورې داسې اغیزمنه شوې نه ده چې کوم څه دې په واضح ډول باندې د دوی د سقوط سره مخ شي. په جنګي لحاظ باندې روسیا لکه څنګه چې پخوا وه تولیدات یې نظامي هماغسې دي، ټول هغه نظامي مصارف یې چې په جنګ کې کېږي خپل تولید یې دی، او قسمن کېدای شي چې د ایران او یا نورو متحدینو څخه هم یو څه مرسته وغواړي. نو په دې کې شک نشته چې غربیان سره همغږي دي، اروپایي هیوادونه، د ناټو هیوادونه، په سر کې امریکا د روسیې په ضد باندې همغږي او همکار دي او دا اتفاق سره لري چې د روسیې په ضد باندې به د اوکراین کلک ملاتړ کوي، مګر روسیا هغه سروس هیواد نه دی چې وکولی شي په زور دې مات کړي. که د خبرو له لارې دوی وکولی شي د اوکراین مسله حل کړي، دا به د روسیې په ګټه هم وي او د اوکراین په ګټه به هم وي او د نورې نړۍ په ګټه به هم وي، خو یو بار قدرت چې هغه د اټومي سلاح لرونکی هیڅوک یې نشي کولی داسې وګواښي چې په اصطلاح تاسې به مات کړو. د دوی د ماتېدو له آخري سرحد به دا وي چې دوی به اټومي سلاح ته لاس کوي او دوی خپله ماته نه مني، ځکه دوی په خپله ماته کې خپل د ژوند خبره طرحه کوي، او کله چې خبره د ژوند خبرې دغه د ژوند او د مرګ سرحد ته ورسیږي بیا د هرې سلاح څخه استفاده کېدای شي. ښاغلی حسن صاحب، که د روسیې او د افغانستان اړیکو ته یوه کتنه ولرو، داسې انګرل کېدل چې د واکمن حکومت پراتګ سره به له روسیې سره اړیکې ډېرې نږدې شي، ډېرې به راژوندۍ شي، بیا به رااحیا شي، اما له توقع خلاف دا د بحران پړاوونو ته لاړلې، هلته ستونزې رامنځته شولې، حتی افغان محصلینو ته له اجازه ورنکړل شوله په ځینو برخو کې چې هغوی لاړ شي، هلته له معمول سره سم خپلو زده کړو ته په روسیې کې ادامه ورکړي، ګر چې دا به ښایي یو موقتي ستونزه بله، خو لیدل کېږي چې اړیکې هغسې مخته نه لاړلې څنګه چې توقع کېدله، ولې داسې وشول ستاسو لاندو؟ د محصلینو په برخه کې زه باید تاسې ته ووایم ښاغلی یاد چې دا خبره بالکل سمه نه ده. زه یوه موده دلته د محصلینو په چارو کې یو څه داوطلب مسؤلیت مې درلوده، د افغانستان په دغه ډیپلوماتیکه اداره کې د محصلینو چارو مسؤلیت مې درلوده، برعکس نسبت پخوا ته چې پخوا 360 محصلینو بورسیې درلودلې او سهمیې درلودلې، هغه 500 ته جګ شوی دی، او هغه محصلین چې په دولتي بورسونو کې راتکاندید وو ټول راغلي دي او ټول په خپلو زده کړو باندې بوخت دي. یو شمېر خلک چې ځینې قاچاقبرانو د محصلینو په نامه ویزې ورته اخیستلې او له دې لارې بیا غرب ته تلل، هغې باندې د روسیې سرحدي ځواکونه پوهېدلي وو، د پوهنتونونو سره رابطه نیولې وه، او چون په پوهنتونونو کې دوی رسمي کنټراکټونه نه درلودل، قرارداد یې نه درلوده، نو به هغوی بېرته واستول، ځکه چې هغوی د روسیې استخباراتو دا خبره کشف کړله چې دوی قاچاقبرانو له لارې راغلي. هغه څوک چې په رسمي بورسونو کې راغلي دي هیڅوک یې هم نه دی مسترد کړی، ټول په خپلو درسونو کې اخته دي او خپل درسونه وایي. له بلې خوا هر هغه څه چې د طالبانو سره ستاسې خبره درسته ده چې په اولو وختونو کې چې طالبان د امریکایانو په ضد باندې جنګېدل او امریکایانو ناټووالی وویستل او هغه د روسیې د یو مقابل لوري په توګه باندې په سیمه کې غوښتل موجود وي، او دا لاړل، طبیعي خبره ده چې د طالبانو او د روسیې ترمنځ به ښه مناسبات وو. خو وروستنۍ کړنې چې طالبانو وکړلې چې هغه
ما تاسو ته مخکې ارزو کړ چې هغه د زور د لارې د قدرت تامینول دي، هغه نجونو ته د زده کړو مخنیوی دی، هغه د ښځو ته د کار مخنیوی دی، یا هغه مثلا د یو اساسي قانون او یا د نور قوانینو نشتون دی، هغه په مدني او سیاسي ډګر کې دغسې یو سختګیري ده چې نور خلک مدني فعالیتونو نه محروم دي. په دغسې یوه فضا کې روسیه نشي کولی چې هر څه تشاکي او مثلا ووایي چې تاسې ډېر ښه خلک یاستئ ځکه چې امریکایان هم شړلی دي. د دې دپاره پکار ده چې طالبان په خپله کړنو کې، په خپل نظر کې، په خپل فکر کې تغییر راولي او د خپل هیواد د ګټې دپاره د نجونو په مخ باندې مکتبونه خلاص کړي، د ښځو په مخ باندې کارونه خلاص کړي، سیاسي او مدني فعالیتونو ته اجازه ورکړي، یو قانون جوړ کړي، انتخاباتو کې درې ګونې قواوې سره جدا کړي، بیا به نړۍ وپوهېږي چې دوی څه رقم خلک دي، څه خیر خلک دي، څه غواړي، نو بیا به مناسبات هم سره جوړ شي او تګ راتګ هم سره جوړ شي. ډېر مننه ښاغلی حسن صاحب. د پروګرام د یو څو وروستیو پوښتنو په توګه هم پاتې کېږو. تاسو مخکې اشاره درلودله چې اوس په نړۍ کې د امریکا یا کتازي یا یو قطبي والی پای ته رسېدلی دی تر ډېره حده پورې. نړۍ هم همداسې ښکارېږي ځکه کشمکشونه ډېر شوي دي، قدرتونه په یو بل سره ښکېل دي کابو یا یو د بل پالیسۍ ننګوي. په داسې حال کې چې نړۍ اوس کابو له یو قطب څخه وتلې ده، واکمن حکومت ته کوم فرصتونه شته دي؟ طبعاً کله چې ننګونې ډېرې وي فرصت هم ترلاسه کېدای شي یا فرصتونه هم موجود وي. واکمن حکومت ته د نړۍ په دغه کشمکش حالت کې څه کول پکار دي تر څو پورې دوی خپل ځان ته سیاسي فرصت لټونه وکړي، سیاسي لاسته راوړنه ولري؟ ښاغلی، ما څو ځل مخکې هم له رسنیو سره دا خبره یاده کړې ده چې هغه ډول امکانات چې اوس طالبان او یا اسلامي امارت په لاس کې لري، په تیرو 40 کلونو کې یا 50 کلونو کې د هیڅ حاکمیت سره دغه ډول واک نه و، ځکه ټول حاکمیتونه ځینې شریکانې درلودل او د دغه شریکانو په منځ کې اختلافات د دې باعث کېدل چې دوی ترمنځ په خپلو ترمنځ اختلافاتو کې د کودتاګانو، د قیامونو، د بندیانولو، د مرګ وژلو او داسې نور امکانات زیات وو. له بلې خوا په افغانستان باندې په هغه اتیاومو کلونو کې ما مخکې ویل چې د شوروي حاکمیت ورباندې تامین وو او شورویانو چې هر څه غوښتل هماغسې کول. په وروستني وخت کې یو منظم دولت موجود نه و او په جمهوریت په کلونو کې 40 کاله، خو تاسې ولیدل چې دغسې ډلې حاکمې وې چې قانون یې تطبیق ته نه پرېښوده، د دوی په خوښه قانون هم تغییر کاوه او زورواکي و داسې چې قانون په نامه موجود و هیڅ نه تطبیقېده. افغانستان د بهرانیانو د هوسونو ښکار و. بهرانیانو په افغانستان کې دغسې نیابتونه جوړ کړل چې د زور او ځواک خاوندانو، هغوی ځان ته قصرونه جوړول، ځان ته لښکرې درلودلې، ځان ته تر 300 تر 500 پورې لښکرې وې، او د دغه لښکرو په واسطه باندې که به یې وغوښتل پولیس یې هم وهلی شول، د عسکري قواوو په مقابل کې هم مقاومت کوو، والیان هم له مرکزه نه منل، او دا حقوق یې غوښتل چې ما موږ نیم وزارتونه غواړو، نیم ولایتونه غواړو، نیم سفارتونه غواړو او داسې نور. په دغسې یوه فضا کې افغانستان ډېر بد حالت سره مخامخ و. اوس دا شرایط نه دي، اوس که ښه دي که بد، طالبان په یوه فکر باندې خلک دي او په افغانستان حاکم دي. که دوی په مجموع کې خپل فکر داسې تغییر کړي چې افغانستان ته خوشبختی راوړي، په افغانستان کې امنیت دوی تامین کړی دی، وایي امنیت شته دی، او زه باور لرم چې امنیت د پخوا په نسبت ښه دی، ځکه پخوا جنګونه کېدل د طالبان او د هغه وخت د دولت ترمنځ. اوس دغسې ډله لکه طالبان چې وو د دولت په مقابل کې نه جنګېږي، یوازې داعش دی، هغه هم چریکي جنګونه کوي یا تروریستي عملونه کوي چې طالبان یې په وړاندې باندې جنګېږي. که نورو تروریستي ډلې چې نړیوالې دعوا کوي وي به، خو هغه دومره کمزوري دي چې طالبانو په وړاندې د مقاومت دغه نه لري، واک نه لري. طالبان په هر کلی او بانډه کې چې جماعت موجود دی، طالبان هلته حاکمیت لري، د طالبانو استخبارات هلته شته، هلته د طالبانو په وړاندې باندې ورانکاري صورت نه نیسي. دغه ډېره ښه موقع ده چې طالبان د دوی څخه استفاده وکړي، که انتخابات کوي، شورا جوړوي او د هغوی په وجود کې بیا یو اساسي قانون جوړوي، که د رایه د خلکو نه اخلي، ریفرندوم کوي په نامه باندې، په بیرغ باندې، په سرود باندې، که د نورو ځینې کارونو لپاره د خلکو رایه
اخلي بالکل زمينه مساعده ده بالکل حق ازادي او ته چې د بیرونی اختیارات او یا د بیرونی استقلال په وجود کې بالکل کې دی چې ځکه اوس نه د ایران سلطه دونه حاکمه ده نه د امریکایانو نه د شورویانو نه د روسانو نه د چینایانو او نه د نورو طالبان خپلواکي دي او که یو څه د پاکستان په اصطلاح اثرال هلته حاکم دي دا بیا بله خبره ده چې طالبان هغې ته هم د نه ځواب ویلی شي په دغسې یو حالت کې دوی بالکل کولی شي چې نوی نظر وکړي په د هېواد کې د ولسواکۍ دپاره مخه خلاصه کړي ولس د ځانه راضي کړي مکتبونه چالان کړي د ښځو په وړاندې د کارونو بندیزونه او مثلا د ښځو راوتل چې د انسانانو پسې سترګه ورته وګوري دا ټول هغه کارونه دي چې یوه ښه زمینه د دې ته مساعده وي چې د نړیوالو سره د رفت آماده او د نړیوالې رسمیت پېژندلې دپاره شرایط مساعد کړي او دوی افغانستان له دغه انزوا څخه راوباسي. ښاغلی حسن صاحب ډېره ډېره مننه د یوې وروستۍ پوښتنې په توګه له پاتې کېږو. په نړۍ کې ګډې همکارۍ د هېوادونو ترمنځ خورا مهمې بلل کېږي، په ځانګړي ډول باندې د درېیمې نړۍ هېوادونو ته له زبرځواکو سره ښه تعامل یا فیصله ښه همکاري ښایي ډېره مهمه واوسېږي. په داسې حال کې چې افغانستان بیا په نړۍ کې د داسې یو هېواد په توګه باندې اوس ظاهرا کتل کېږي په ظاهري بڼه باندې چې له هېڅ زبرځواک سره په اصلي معنا باندې ښې اړیکې نه لري، فکر کوي آینده څه ده؟ دا ډول وضعیت به هېواد کوم لوري ته سوق کړي؟ دا تر ټولو ښه دریځ دی. زه باید دا خبره یاده کړم که ما د طالبانو حاکمیت حاکمان په دغه کار کې کامیاب دي او دا ښه دریځ دی چې د یوه ابر قدرت سره د دومره ښو اړیکو د تامینولو دپاره دروازه خلاصه کړي چې بیا د بل ابر قدرت په مقابل کې زموږ خاوره استعمال شي، دغه خراب کار دی، دغه بد دریځو، دغه بدې کړنې وي چې په تېرو څلوېښتو پنځوسو کلونو کې شوي دي. د طالبانو دغه دریځ ډېر ښه دی چې نه غواړي د یوه ابر قدرت په دغه کې هم ځان ګیر وساتي، ولې بیا د ټولې نړۍ سره د دغسې تقابل پیدا کول چې ټوله نړۍ ورته وایي چې تاسې تغییر وکړئ او دا د ټولې نړۍ په مقابل کې ولاړ ده چې نه بس زموږ خپله خوښه ده، دا زموږ خپل کار دی چې د بشر حقوق دی او که د خلکو حقوق دی او که د ښځو حقوق دي او که د زده کړو کار دی او که د خلکو دپاره اقتصادي ستونزې دي، دا زموږ خپل کار دی. خو تاسې زموږ سره په قتل کومک کوئ ځکه موږ خواري، بس دا د کومک خبره د دوی زده ده او دا چې په ځان کې تغییر راولي دا یې نه ده زده، دا بیا بله خبره ده، دا نیمګړتیا ده، دا نقص دی او دا افغانستان ته تاوان کوي. ولې ګټه په دې خبره کې ده چې افغانستان د ابر قدرتونو د یکه تازۍ څخه وساتل شي، له ټولو د نړۍ له ټولو هېوادونو سره یو شان ښه نیک او د انساني نړۍ دپاره د ډېرې مهربانه مناسبات وپالل شي، دا تر ټولو ښه دریځ دی. او زه فکر کوم چې که طالبان له انزوا څخه ځان راوباسي نو د ابر قدرتونو په وړاندې د دوی دریځ ډېر کامیاب. ښاغلی حسن صاحب محترم ډېره ډېره مننه، کورم آباد په خیر اوسېږي چې په پروګرام کې راسره ګډونوال شوئ. مهرباني. لیدونکو له تاسو څخه هم نړۍ مننه. د منځنۍ آسیا او په ځانګړي ډول باندې د افغانستان په تړاو باندې د روسیې پر نوې پالیسۍ په مسکو کې د دولتي پوهنتون له استاد ښاغلي شیرحسن حسن سره مو بحث درلودل. تر بلې دې خپرونې چې بیا زه خرولایت د استاذو په درنه حضور کې حاضرېږم، تاسو په لویه بخښنه خدای سپارم. اللهم عمل.